السلام علیکم ګرانو زده کوونکو، څنګه یاستئ؟ په دې هیله چې تاسو به ټول روغ او جوړ اوسئ. ګرانو زده کوونکو، نو راځو خپل نوی درس پیلوو. ګرانو زده کوونکو، زموږ تیر درس څه شی و؟ زموږ د تیر درس عنوان و سانتي متر. یعنې موږ تیرو درسونو کې لوستی و چې 1 متر زموږ څو سانتي متره کیږي؟ 100 سانتي متره کیږي. نو په دې هیله باندې چې تاسو په دې تیر درس باندې پوه شوي اوسئ، نو راځو خپله نوې موضوع پیلوو چې زموږ نوې موضوع د دیسي متر چې 25 درس دی او 8 پاڼه ده. ګرانو زده کوونکو، زده کوونکو، دلته تاسو ته فعالیت درکړی. لومړی به دا تاسو چې شی کوئ، فعالیت به ترسره کوئ. وایي له خپل خطکش څخه په کار اخیستنې سره لاندې فعالیتونه سرته ورسوئ. ستاسو خطکش 100 سانتي متره دی. همدارنګه دویمه پوښتنه یې درته کړې، وایي د 10 سانتي مترو په اندازه یو قطع خط رسم کړئ. د یوې لختې یا د کاغذ له تریشي څخه د 10 سانتي مترو په اندازه جلا کړئ. څلورم یې درته ویلي، د جلا شوي لختې یا د کاغذ د تریشي په واسطه 1 متر واټن اندازه کړئ. او پنځمه پوښتنه یې تاسو ته ویلي، وایي ستاسو د جلا شوي برخې څو لختې 1 متر کیږي. نو ګرانو زده کوونکو، د دې دپاره چې زه دا فعالیت تاسو ته ترسره کړم، تاسو ښه متوجه اوسئ. ګرانو زده کوونکو، دلته لومړی قدم کې تاسو ته ویلي دي چې ستاسو خطکش 100 سانتي متره دی. ما د هغې په ځای تاسو ته 1 متر راخیستی دی، د 1 متر نه استفاده کوم. او دلته دویمه برخه کې تاسو ته ویلي چې د متر څخه 10 سانتي متر چې شی کوي، تاسو بیل کړئ او یا دا نشانی کړئ. دلته ما تاسو ته د 10 سانتي مترو په اندازه یو کرښه ایستلې ده چې دا څو سانتي متر دی؟ ګرانو زده کوونکو، 10 سانتي متر دی. البته دا خط 10 سانتي متر دی. اوس تاسو ته وایي چې دلته دا 10 سانتي متره چې تاسو بیل کړه، دا بل ځلې تاسو دا 1 متر راواخلئ او د متر په څو حصو وویشئ؟ ګرانو زده کوونکو، تاسو ته وایي په 10 حصو باندې وویشئ. یعنې چې هره حصه باید څو سانتي متره وي؟ 10 سانتي متره وي. دلته ګورئ ګرانو زده کوونکو، دا 1 متر دی چې تاسو ته ویلې د دې متر په څو حصو وویشئ؟ په 10 حصو وویشئ چې هره حصه باید څو سانتي متره وي؟ 10 سانتي متره. نو ګرانو زده کوونکو، که دلته تاسو متوجه شئ چې 10 سانتي متره وي، بیرته مکمل څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ 1 متر کیږي. نو اوس دلته چې موږ 1 متر په 10 سانتي باندې وویشو، یعنې دا د متر هره حصه په 10 سانتي باندې بیله کو، نو د 10 سانتي ته چې شی وایي ګرانو زده کوونکو. نو په دې ننني درس کې موږ وایي چې د دې 10 سانتي متره ته مجموعه کې چې شی وایي ګرانو زده کوونکو؟ یو دیسي متر وایي. نو زه دلته تاسو ته لیکم چې یو دیسي متر زموږ مساوي ده د څو سره ګرانو زده کوونکو؟ مساوي کیږي د 10 سانتي متر سره. مساوي د 10 سانتي متر سره. او همدارنګه ګرانو زده کوونکو وایو چې یو دیسي متر خو زموږ مساوي د 10 سانتي متر سره شو. اوس وایو چې 1 متر زموږ څو دیسي متره کیږي ګرانو زده کوونکو؟ لکه څنګه چې تیر همدې موضوع کې ما وویله چې 1 متر په څو حصو باندې ویشو؟ په 10 حصو باندې. نو چې 10 سانتي مترو ته موږ چې شی وایي؟ دیسي متر وایي. نو په دې معنا چې زموږ 1 متر مساوي د څو سره کیږي ګرانو زده کوونکو؟ 1 متر مو مساوي کیږي د 10 دیسي متره سره. 1 متر زموږ مساوي د څو سره شو ګرانو زده کوونکو؟ مساوي د 10 دیسي متر. دلته تاسو ته لیکم 10 دیسي متر. نو دا چې شو ګرانو زده کوونکو؟ 1 متر زموږ مساوي د 10 دیسي متر سره شو. نو تاسو ولیده ګرانو زده کوونکو چې موږ څنګه 1 متر په سانتي متر تبدیلوو، همدارنګه په دیسي متر. یعنې 1 متر زموږ ګرانو زده کوونکو څو کیږي؟ 1 متر زموږ 100 سانتي کیږي. همدارنګه 1 دیسي متر زموږ څو کیږي ګرانو زده کوونکو؟ 10 سانتي متره کیږي. او 1 متر زموږ څو دیسي متره کیږي؟ 10 دیسي متره. نو په دې هیله چې تاسو به پرې پوه شوي اوسئ ګرانو زده کوونکو. دلته تاسو ته پوښتنې درکړي دي، وایي 4 متره څو دیسي متره کیږي ګرانو زده کوونکو؟ 4 متره څو دیسي متره کیږي؟ نو تاسو ته معلومه ده ګرانو زده کوونکو چې 1 متر څو دیسي متر دی؟ 10 دیسي متر. 4 متره لیکم چې 4 متره مو مساوي د څو سره کیږي؟ لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده ګرانو زده کوونکو 1 متر زموږ 10 دیسي متره کیږي. نو په همدې شکل موږ چې شی کوو ګرانو زده کوونکو؟ دلته یې جمع کوو. 1 متر زموږ 10 دیسي متر. اوس که چیرته زه 10 دیسي متره جمع کم، بیا هم د څو دیسي متره سره؟ د 10 دیسي متر سره. او په همدې شکل باندې بیا هم د څو سره جمع کم ګرانو زده کوونکو؟ د 10 دیسي متر سره یې جمع کوم او بیا هم د 10 دیسي متر سره.
چې په مجموعه کې چې کله موږ 10 جمع 10 کو ګرانو زده کوونکو حاصل یې څو راځي 20 او 20 جمع 10 کو 10 او 10 بالاخره د 10 سره جمع کو حاصل یې څو راځي ګرانو زده کوونکو 40. نو دلته یې لیکم چې حاصل یې مساوي د څو سره شو ګرانو زده کوونکو 40. نو په دې معنی چې زموږ 4 متره مساوي د څو سره راغی مساوي د څو دسیمتر سره راغی مساوي د 40 دسیمتر سره راغی. نو دلته لیکم چې 40 دسیمتر دسیمتر یعنی زموږ 4 متره مساوي د څو سره شو د 40 دسیمتر سره مو مساوي شو ګرانو زده کوونکو. نو ګرانو زده کوونکو دا نورې پوښتنې هم په همدې شکل باندې دي چې دا به تاسو څه شی کوئ دا ستاسو کورنۍ دنده ده دا به حل کوئ او کتابچو کې به یې لیکئ. نو ګرانو زده کوونکو دا و زموږ د نن ورځې درس په دې هیله چې نننی درس باندې تاسو پوه شوي اوسئ کومه ستونزه پکې ونه لرئ. که بیا په دې درس یا نورو تیرو درسونو کې کومه ستونزه لرئ کولی شئ مانه کمنټ کې پوښتنه وکړئ او د دې دپاره چې زموږ ویډیوګانې په منظمه توګه ترلاسه کړئ زموږ چینل لایک او سبسکرایب کړئ. د الله په امان.